بسم الله الرحمن الرحيم. قال: ومن أمر رجلا ببيع عبده فباعه فرده المشتري عليه بعيب لا يحدث مثله بقضاء القاضي، لا يحدث مثله ببينة أو بإباء يمين أو بإقراره فإنه يرد ولا الأمر. وكشيجي فصل لتوكيل في البيع شروع ده كم مسألة ذكر جو دي قيدون دين نن سبق کې بدل ټول قیدونو خیال ساتو د قید موافق په ورسره حکم بدلیږي نو وخت دی خپورا یو سړي بل ته امر وکړو چې زما د غلام خرڅ کا هغه خرڅ کو مشتری قبضم وکړه باقاعده به دی وکیل د مشتری نه پیسې قبضه کړي یا نه دی خو به هر حال مشتری په دغه غلام کې دغه مبيع کې عیب ومندو او دغه غلام مبيع وکیل ته واپس کړله به ووري یو سړي بل ته ویلو زما د غلام خرڅ کا هغه ورله غلام خرڅ کو په مشتری باندې پیسې ته قبضه کړي یا نه دی خو به هر حال مشتری په مبيع قبضه وکړله به پکې عیب ومندلو او دا عیب داسې عیب دی قید ته وزغوک شي چې د مشتری سره څومره زمانه د مبيعه وه دومره زمانه کې د عیب نه پیدا کېدلو معلومیږي چې د عیب مخکې دی مثلا یوه ګوتې زی ته وه بالفرض نو په دغه عیب باندې مشتری وکیل ته د مبيعه واپس کړله دا غلام او ګواهانو سره ثابت کړله چې عیب دی پکې نو قاضي فیصله وکړله چې هلکه وکیل واپس یې واله یا ګواهان د مشتری سره نو دته ویل ته قسم وکړه د قسم نه انکار وکړو د دې په وجه قاضي ورته ویل د مبيعه وکیل ته واپس واله یا وکیل اقرار وکړو چې او جي د عیب مبيعه کې د اول نو د خرڅولو نه مخکې نو بس مبيعه قاضي واپس کړله چاته وکیل ته نو دوه خبرې به کې اهمې دي ښه یو دا کار په قضا د قاضي وشو دا واپسي او دویم قید پکې دا دی چې د عیب داسې عیب و چې په دومره زمانه کې څومره زمانه کې چې د مشتری سره مبيعه وه دې کې نه پیدا کېدلو څو شو دوه دا دریم قید ورسره ملګری کوي دریم کې خو لا عموم مو که اقرار یې کړی چې او د عیب مخکې نه وکیل او که قسم نه انکار کړی او که چری مشتری ګواهانو سره ثابت کړي چې دا عیب تاسو سره نو حکم دار دی صورت کې چې شی وکیل ته واپس شو مبيعه غلام نو وکیل به خپل موکل ته واپس کی یعنی وکیل ته دا حق شته چې چاته واپس کی موکل ته اوس پوه شولې او ته وګورئ ومن امر رجلا څوک چې امر وکړي بل سړي ته ببيع عبده چې زما غلام خرڅ کا فباعه هغه خرڅ کی وقبض الثمن سمن قبضه کی ولم يقبض یعنی قبضه کړي فرده المشتری نو واپس کی دغه غلام دغه مبيع مشتری علیه بدی وکیل باندې بعیب بعیب باندې دا عیب لا يحدث مثله چې دومره زمانه کې د مشتری سره چې دومره زمانه کې وو عیب نه پیدا کېدلو لکه زیتی ګوته وه نو یو قید لا دا عیب لا يحدث مثله یو دویم بقضاء القاضي دوا دریم ببینه هغه مشتری ګواهانو سره ثابت کړي و چې دا عیب پکې دی استاد د زمانې نه پکې دی او بإباء یمین هغه سره ګواهان نو قاضي دی وکیل له قسم ورکولو چې ته قسم وکړه چې تا خرڅولو د عیب پکې نه د انکار وکړو او بإقراره یا اقرار کړو چې او ما چې خرڅولو عیب پکې نو فإنه حکم دار دا مشتری چې دی دا وکیل چې دی مامور يرده دا به د غلام واپس کوي له الامر موکل امر باندې تاسو پوه شولئ لأن القاضي تيقن بحدوث العيب في يد البائع وسؤال دار قاضي ولې دا عیب معنی مبيع وکیل ته واپس کوي وځکه هغه ته یقین وشولو چې دا عیب دا د بای د وکیل د وخت نه دی پکې اوس نه دی پیدا شوی او عیبجن چې کله څوک واخلي نو به واپس کولی شي
لأن القاضي چې تيقن د تيقين را لې بحدوث العيب چې د عيب پیدا شوی في يد البائع د موکل یا د وکیل په قبضه کې چې کله و یعنی مشتری قبضه نه مخکې نه و فلم يكن قضاؤه مستندا الى هذه الحجج اعتراض تاسو خبره پوه شوي دومره پورې اعتراض استاد یې کنه چې کله عیب داسې یبو چې هغه مشتری سره څومره زمانه د مبيع و دومره زمانه کې نه پیدا کېدلو نو دا خو یقیني خبره ده چې د بای د زمانه نه بو نه به دې ته څه ضرورت ده چې مشتری گواهان پیش کړي او که گواهان نه نو دغه وکیل انکار د قسم نه وکي به واپس کوي او یا وکیل اقرار وکي چې او د عیب زمنګ د زمانه نه وو دې ته څه ضرورت ده خړارک به واپس کړي وي او تک سوال پوه نه شو جوابداري مولوی صاحب دا مبيع چې مشتری او وکیل بای ته واپس کوي قاضي دا د دې حجج په وجه نه بلکې دا هم د دې وجه نه چې دومره وخت کې د عیب نه پیدا کیږي نو یقیني خبره ده چې دا د بای د وخت نه دی وجه نه واپس کوي نو سوال دار به د حجج ته څه دغه پاتې شو ضرورت جوابداري مولوی صاحب اوس بای کله شوی دا زمانه څومره شوی د دې پوره پته نه لګي کله چې د بای زمانه ډیره شوی ډیره زمانه تیر شوی او دا عیب صحیح د یو کال دو کیږي چې شتري خود کال دو نه مخکې مشتری غیسته مشتری په ملک کې پیدا شوی احتمال شته کنه نو دا بینا د درې وړه کم حجج دي دا ډیره بار دي چې پته د تاریخ د بای ولګي او قاضي ته یقین شي چې بای د عیب مخکینه دی یو او بیا نږدې شوی د دومره ټیم کې د مشتری په قبضه کې عیب نه پیدا کیږي چې واپس یې کوړه د یقین د بار ده چې د بای د تاریخ پته ولګي تاسو به جواب باندې پوه شئ کنه نو وی فلم یکن قضاؤه دا قضا د قاضي دانه د مستندن د الى هذه الحجج مستندن وای دانه د دې اسناد منی کیږي دغه حجج ته ځکه قاضي دا ول نه پته و چې د عیب زر نه پیدا کیږي دا د بای د وخت نه دی نو به دا شرایط ولیدي او تعویل اشتراطها او تعویل د شرط دغه حججو په کتاب کې جامع صغیر کې چې شرط لګولې دی دغه حججو دغه تعویل لري چې ان القاضي چې دی یعلم د تعلم راشي چې انه د عیب لا يحدث نه پیدا کیږي مثلو بمثل عیب باندې په مدت شهرن په مدد یو میش کې مثلا پته قاضي ته ولګیدل چې له یو میش شوی چې مبيع چې بیا شوی دا او دومره وخت کې خو د عیب نه پیدا کیږي نو بس یقین وتراله چې د عیب دا د بای د وخت نه دی نو واپس ویږي لكن نو اشتبه عليه لیکن دومره د چې اشتباه د قاضي باندې د تاریخ د بای فيحتاج محتاج د الى هذه الحجج ته چې ابا مشتری گواهان راولي ابا وکیل انکار د قسم نه کوي ابا اقرار کوي لظهور التاریخ د لپاره چې تاریخ ظاهر شي تاسو پوه شولې کنه په اعتراض او جواب پوه شو اعتراض اصل کې څو چې بيد سیاب د چې زم نه پیدا کیږي خو واضح خبره ده چې دا د بای د وخت نه دی خو واپس دی کی کنه دې ته څه ضرورت دی چې مشتری دی گواهان راولي دې ته څه ضرورت دی چې مشتری سره گواهان نشته وکیل له قسم نه انکار وکي دې ته څه ضرورت دی چې وکیل له اقرار وکي نو موږ جواب څه وکړلو دا دې لپاره دی چې د بای د تاریخ پته ولګي او هغه ته یقین شي چې ټیم کم تیر شوی دی او عیب د بای د وخت نه دی صحیح شو دیم جواب دا دی چې کېدې شي د عیب د سیبي چې هغه باندې صرف خزي خبريږي لکه د شرمګاه سره تعلق دی مونږ ویلو کنه ځینې شي نه داسي چې هغه باندې اطلاع صرف چاته خزو ته د خزو شهادت پکې مقبول وي یا د سیب وي چې هغه باندې صرف طبيب خبريږي نو طبيب وایي چې د مبيع کې عیب دی خزي وایي چې د مبيع کې د پلان کې عیب دی نو د خزو د وینا موافق د خزو د وینا په وجه یا د طبيب د وینا په وجه قاضي دا نشي کولای چې مبيع بای ته واپس کی ویږي کنه چې دا عیب دی کنه دی هغه وایي چې عیب دی نو اوس نشي کولای چې واپس کی خزي وایي عیب دی نشي کولای چې واپس کی نو اوس بده سی وکړو دا حجج دی د پر دی بای چې قاضي واپس دی مبيع وکي ما خلخواني درنه کو یعنی کې دی شي چې دا مشتری د کم عیب دا وکي دا عیب داسي چې صرف چاته په اطلاع کیږي خزو ته نو ټیک د خزو ویل عیب دی بکی خو قاضي خو نشي کولای چې صرف د خزو په وینا چې عیب دی او مشتری نه مبيع راوالي باید واپس کی
یا ډاکټر ویل چې دا دې کې عیب دی نور چاته دې پته نه لګي مثلا دا زوقام دا ټوخه زول دې پلانکې دې ډاکټر ته پته لګیدله دا به هم قاضي نشي کولای چې دې په وجه باندې مبیا بای ته وکیل ته واپس کی نو څه ته ضرورت دی حجج ته ضرورت دی چې دا غي په وجه قاضي واپس یو کې حجج کم دي دغه دي یا به گواهان راولي چې په کې نه مخ کې نه یا به انکار وکي او یا به اقرار وکي اوس پوه شولې کماله او کان عیبا ید عیب دا سیب ولا يعرفه الا النساء صرف خذ بجندلو او الاطباء یا صرف څو ډاکټرانو بجندلو کمرض الفرج دا خذ ولا سره ولا گوا اطباء لك سؤال قديم وقولهن او قول لكذو او قول للطبيب دا حجت دی پدې کې حجت دی چې صرف خصومت متوجي شي په توجه الخصومت لا في الرد دا نشي کولای چې تیم کی وفسم کی نو فيفتقر نو بوابای مې نشي واپس کولای فيفتقرون وس قاضي محتاج دی الیها حجج ته في الرد چې مبیا وبای ته واپس کی وکیل ته حتى لو كان القاضي ها کچری قاضي مبیا وکتل باقاعده بیا وما بیا بالکل لیدلی و او دغه وخت کې عیب بالکل ظاهرو مبیا په وخت کې قاضي موجود او مبیا کې عیب هم څو ظاهرو اوس دی حجج ته هیڅ ضرورت نشته ډاری کې ودا واپس کولای شي حتی لو كان القاضي کچری و قاضي عین البيع بیا لیدلی و والعيب ظاهر عيب ظاهر لا يحتاج بمحتاج ندي الى شيء منها بدغه حجج کې یو ته هم او رد تاسو پوه شولې ما به ډایرک واپس کولې شي دا خو دې لپاره چې دا کوم حجج چې مونږ ویل کنه دا خو دې لپاره چې رد وکي چې کله قاضي ته پته و علم کې څه بس به خو غیر رد کولې شي بهرحال په وکیل باندې چې رد شو دا په چا باندې رد وی موکل باندې به موکل ته ورکي او رد على الموکل وکیل دې ته نه دی محتاج چې وست موکل سره لانجوا چې گواهان پیش کی چې وای دا عیب استاد وخت نو دروایل او غینه منی نه فلا يحتاج الى الوکیل فلا يحتاج الوکیل وکیل دې محتاج الى رد وخصومت چې نو رد وکي او خصومت کی به څنګه په وکیل رد شو قاضي فیصله کړی دا نو بچارت شو اصل کې په موکل شو وكذلك ان رده عليه بعيب يحدث مثله ببينه او بإباء يمين برابر وستا صورت بدل قید بدل کوي پکې او حکم هم بدل شي حکم نه بدليږي زول په زول لزا هغه دا چې دا عیب دا عیب دی چې څومره ټیم د مبيعات د مشتری په قبضه کې د دومره ټیم کې پیدا کیږي زوړ عیب نه دی زائد غوته نه د مطلب چې عارضی بیماری ده نو دا امکان شته چې د بای د وخت نو او دا امکان شته چې مشتری کله قبضه کړي دا غینه پس ته پیدا شوی دی انت ثبت ده کله بای د وخت نو به خو واپس کول شي او که مشتری کله نه قبضه کړي دغه وخت کې راغلی به خو نشي واپس کولای دا قصه تیر شي وکنه دوه احتمالات شته دي خو بهر حال دې صورت کې مشتری ویل چې دا عیب ازما په قبضه کې نه دی پیدا شوی دا زول دی د بای د وخت نه او دا مبیا واپس واله وکیلا په دې معنی گواهان پیش کړه چې دا د وکیل بای د وخت نه د قاضي په مجلس کې یا د ته ویل ګوان ما سنشته د قسم وکړه قسم نه انکار وکړو قاضي به فیصله وکړه چې قسم نه انکار کې وکیلا معلومیږي دا عیب زول دی نو د قاضي په فیصله باندې مبیا واپس شوله ور فرق باندې پوه شو نه کنه مخکې درې وړ صورتونه لګیدلی وو هغه بینه معنی یا په ابا او یا په اقرار دلته اقرار پکې نشته دوه دي بینه او یا ابا انکار د قسم التم قاضي د فیصله باندې پښنو دلته دي کېدونه ته وخت دی خو الته یب داسې یبو چې هغه په دومره ټیم کې نه پیدا کېدل او دلته یب داسې دی چې دومره ټیم کې نو دې صورت کې به ووري عیب داسې عیب دی چې په لږ وخت کې څومره ټیم چې د مشتری په قبضه کې مبیا د دومره ټیم کې امکان چې پیدا شوی وي او بینه مشتری پیش کړل چې عیب د بای د وخت نه دی یا غ انکار د قسم نه وکړلو به قاضي واپس کړلو د دې صورت کې وکیل ته واپسی هم موکل ته واپسی دا پوه شو لیکن وګورئ وکذالک ان رده کچره د مبيع
قاضي واپس کیاله بدی وکیل باندې د عیب په وجه داسې عیب یحدث مثله چې دومره زمانه کې د عیب پیدا کېدل هم امکان یو خو ببینتین واپس کی مشتری سره گواهانی او بإباء یمین یا د وکیل له قسم نه انکار وکي نو به بمرارت په موکل حسابيږي ولی بینه حجت متعدیه د منګ ویلو البینه حجت متعدیه 40 نمبر ماده ده نه چې په وکیل باندې شو نو بچام شو موکل هم شو لأن البینه حجت مطلقه دا حجت مطلقه کامله ده او دویم صورت قسم نه انکار وېدا مشتری چې ده کنه دا وکیل دته مشتری قسم ورکي هغه قسم نه انکار کوي نو پکار د صرف په دې رد چې په وکیل ولې رد وي نه دا قسم په دمانه چراغله په دې وکیل باندې د چا د وجه نه راغله موکل د وجه نه موکل ولا شي ورکړل الله خرڅه کا ناغه هغه ته څه علم دی چې د عیب مخکینه دی که وسنه دی غریبی ریږي د سینې چې قسم وکما چې د عیب وسنه دی مخکینه نه دی او کې دې شي مخکینه نو قسم به بدروغ راشي ګناګار بشم او دې قسم باندې مجبور کړی چا دی موکل له ناغه ځکه قسم نه کوي نه که باغه رد شو بچا رد شو خبره پوه نه شولې څه وایي وکیل مستر دی په نقول کې محتاج دی لبود العيب عن الميته ته علم نشته دي ذکر د مبین دومره څه خبر دی ټیم یو بیا خو د مبین ټیم خو د سره ډیر نه دی شوی خو بس موکل ورکړی او د خرڅ کړه لبود العيب ذکر لري دی عیب د علمنا به اعتبار عدم ممارسه المبيع په دې اعتبار سره چې نشته د ممارسه د مبيع سره د ټیم سنه تیر شوی فلزم الامر نو څنګه چې د واپس شو چاته واپس شي موکل امر تاسو پوه شئ وصرازي یو قید بدلو حکم اور سره بدلیږي قال فإن كان ذلك بإقرار لزم المامور برابر عیب دا سه عیب دی چې د څومره ټیم بیا د خو ما ته ګورې لګه عیب دا سه عیب دی چې څومره ټیم بیا د مشتری په قبضه کې را امکان شته چې دومره ټیم کې پیدا شي او قاضي واپس کړلو خو ټکه وسره ولګي هغه اقرار وکړلو وکیل او جی دا یې پکې زمنګ د وخنو اقرار یې وکړلو همکه صورت د چاو د بینو او د قسم نه د انکار او د کی باقاعده اقرار کو او د عیب چې دی د زمنګ د وخنو خو بس چا وکړله قاضي او عیب کوم یو عیب دی چې دومره ټیم کې پیدا کیږي ځکه کنه پیدا کیږي او قاضي به سره کړی خو تیر شوی ولنې مسله و نه رسېږي اوس یو حکم سره اوس حکم دا دی چې دا په وکیل باندې واپس شو نه په موکل نه دی واپس ها وکیل لسی کولای شي چې گواهان راولي او هغه ثابت کی چې دا د موکل ل ټیم نه دی به موکل واپس کی یا موکل د سره گواهان نه موکل ته وي ته قسم وکړه چې ستاسو ټیم نه دی غو انکار وکي به په موکل واپس شي کدا دواړه ټکی نو صرف بچاو واپس کی وکیل وجه سره دا شی چې کله وکیل اقرار وکړو چې او دا یې پکې دی نو وکیل ته چې واپس شو د سیده لکه دغه مشتری چې نوې بیا وکړه مشتری شی واپس کو چاته وکیل ته نو دا د دې دوړو په منځ کې خو فسخه د ځکه کار قاضي کړی دی خو د دریمګړي سړي په حق کې د سیده لکه چې نوې بیا او موکل دریمګړی دی کنه نو نه رسېږي دا مثلا من کتاب دغه کې ویلي و خيار العيب کې چې کله مبيع په قضا د قاضي باندې بای ته واپس شي دی په وجه نو د دې دوړو په حق کې خدا سي لکه چې څه ته وایي اقرار معنی خاطر سی وایا چې بای اقرار کی چې او د عیب زما سره او به قاضي د مبيع واپس کی بای ته نو د بای او د مشتری ترمنځ خود سي لکه فسخه خود د دریمګړي په حق کې د سي لکه نوې بیا نو دلته د مشتری او د وکیل ترمنځ د شوله لکه فسخه خو د دریمګړي څوک دی موکل هغه دریمګړی دی هغه په حق کې د سي لکه بیا جديده ګوي چې موکل مبيع خرڅ کړه واپس یې ول د مشتری نه واپس ځان لواخستله چې ځان لواخستله نو موکل باندې واپس کولای شي نشي واپس کولای نه رسېږي وګورئ فإن كان ذلك کچره دارت د بإقرار دا د وکیل په اقرار باندې و لازم المامور دا به صرف په مامور لازمي وکیل باندې
ولی لأن الاقرار حجة قاصرة دا منګ ویلي خپ 76 ماده کې البینه حجة متعدیه والاقرار حجة قاصرة. اقرار حجت قاصره دې صرف د نقصان دې نور څه دې نشته کزه په ما مانی 1000 روپۍ دې څنګه مې دې اوس هدایت په ما مانی 1000 روپۍ دې عبد الله مانی 1000 روپۍ دې په ما ایشوري عبد الله مانی ناراضي دا حجت قاصره ده. ځکه اقرار چي ده دا حجت قاصره ده او هو غیر مستر الیه او اقرار ته دا کته اعتراض وکي چلته قسم نه انکار کو مخکې مسله کې او به بدمن رد وشول وکیل مانی رد په موکل مو ندلته چې اقرار وکړ دلته د رد په موکل شي وینا ال قسم ته محتاج قسم نه انکار ته محتاج او د موکل له طرفه مستر او مستر دلته خو نه ده کنه خو اقرار به نه کولای به چب پاتې شوی وي نه به چې په واپس شوی وي نه به ایبان الیمین مسله به موکل ته مر کړی وي د اقرار ولې کوم کنه پوه نه شوی او غیر مستر الیه او دا محتاج هم نه دی اقرار ته لامکان یې ځکه ته ممکن و چې سکوت کړي وي او یې نقول کړي وي قسم نه انکار کړي وي نه به چې و بشو به بو بسی بچا معنی به موکل معنی دا ول اقرار کو الا ان له ادا خبره مې کړي وا چې و بسی په وکیل و بسی په موکل نه د خو البته خصومت د موکل سره کولای شي الا ان له وکیل لپاره جایز ده ايو خاصمه چې مخاصمه وکي د موکل سره فیلزمه او ودا شی لازم کې په موکل باندې کله ببینه اقرار گواهان سره ثابت کې موکل عیب ستاد وخت نه دی او بنقوله ید سره گواهان نه وکیل سره موکل قسم ورګه قسم نه انکار وکي او قاضي فیصله وکي چې موکل ستاد وخت نه بس به ټیک ده به موکل دا بس کولای شي تاسو به نه شولې بي کنه وسلک برګوري بل صورت هم دغه صورت دلګي بدل کړي عیب دا سي عیب دی چې څومره ټیم مبیا د مشتری په قبضه کې د دومره ټیم کې پیدا کیږي او وکیل اقرار وکړي چې دا عیب پکې دی خدا مخکې مسله څه قاضي واپس کړو اوس قاضي نه دی وکیل اقرار وکړ او چې دا عیب پکې مشتری ولوایلا تیوای خستلو وسی دا رد چې په وکیل شو دا په موکل رد نه دی یو او دا وکیل لنجم د موکل سره نشي کولای بس دا خپل چوز خپل کار کوه په کوم پیسو دي خرڅ کړي غو موکل ته خالی ورکا پوه نه شو بي کهب داسې عیب دی چې څومره ټیم مبیا د مشتری په قبضه کې د دومره ټیم کې پیدا کیږي او واپسی وشوله په قضا د قاضي ولی وکیل اقرار کړو واپسی په قضا د قاضي نه و وکیل اقرار وکړو بس ول راي کې واپس یې وکړو د دې صورت کې نو دا رد په وکیل باندې رد په موکل هم نه دی خصومت د موکل سره هم نشي کولای کنه پوه نه شي مال قیدون خیال بساته کې ګوري بخلاف ما اذا كان رد کله چې رد بغیر قضاء باقرار د دې اقرار بوجو او العيب او عيب هم داسیو يحدث مثله چې دومره زمانه کې کم چې مشتری سره وا پیدا کېدلو حيث لا يكون له دې صورت کې وکیل نه د جایز حق نشته اي خاصمه چې مخاصمه وکي بایعه د خپل بای سره لانه دلته خو سبا خبره ده من ویلي دي خيار العيب کې چې کله بغیر د قضا د قاضي نه مشتری مبيا واپس کی بایتا دا د څه لکه بای جدید چې وکړه دلته چې مشتری وکیل ته واپس کړه بغیر د قاضي نه دا خالص بای جدید ده نه وی بای وکړه چې نه بای وکړه نو موکل ته نشي واپس کولای به تا غزان لته واخسته لکه دا بای جدید په حق د ثالث کې والبایع ثالثهما او رد بالقضاء او قضا باندې رد شوی مخکې مسئله ته وبس لاړې قاضي فیصله کړی و نو که یو طرف ته وګوري افسخم د قاضي چې وبسیو کې به څه فسخي خو بل طرف ته وګوري اقراریم کړی دی نو که قاضي فیصله طرف ته وګوري په کار د چې موکل باندې واپس شي بل طرف ته وګوري د اقرار کړي اقرار حجت قاصره د په کار د چې په موکل واپس نه کی نالته موږ درمیانه خبره وکړه رد په دمانه رد په موکل نه دی خو چونکی کار قاضي کړي خصومت کولای شي ونه رسیدلې به څه وي ورد بالقضاء چې دی دا فسخ ده ولی فسخ ده وي قاضي ته عمومي ولایت دی کنه عمومي ولایت القاضي هغه فسخ وکړه ګوي چې دی دوه خپل کې فسخ کړه غیر ان الحجه دومره ده حجت چې اقرار وکنه دلته دا خو قاصره دی
هغه څوک دی حجت وهي الاقرار نو فمن حيث الفسخ کدی ته وګورو چې فسخ ده قاضي کړي ده نو په کار د چې رد په وکیل رد په چام شي موکل مانیم شي د څه ده کنه ده خو قبل طرف ته وګوري حجت قاصره اقرار دی پکې نو په کار د چې رد په موکل مانی نشي نو موږ وایو رد په موکل نه دی البته خصومت کولای شي فمن حيث الفسخ كفسخ ته وګورو کنه له د وکیل لپاره جایز دی یو خاصه موجه مخاصمه د موکل سره وکي ومن حيث القصور ته وګوري حجت قاصره دی په حجت کې اقرار حجت قاصره دی نو لا يلزم الموکل به موکل نه لازمي کې مګر کړه لازمي کې لکه چې ګواهان سره ثابت کی چې موکل استاد واخنو او یا موکل د سره ګواهان نه موکل قسم نه انکار وکي الا بحجه ولو كان العيب لا يحدث مثله ورد بغير قضاء باقراره الکدا صورت به بل صورت بکراله دا عیب دا عیب دی چې څومره ټیم مبیا د مشتری په قبضه کې د دومره ټیم کې د عیب نه پیدا کیږي حق اول صورت تلاړو اول صورت کې ما قید لګولې او په قضا د قاضي و بشي شوی و د څه وکنه دلته بدل کړي عیب دا عیب دی چې دومره ټیم څومره چې مشتری سره مبیا ودی کې نه پیدا کیږي او مبیا بغیر د قضا د قاضي وکیل ته واپس ولا ځکه وکیل اقرار کړو وس بچکو نه رسې پی کایب دا سیب چې هغه دومره ټیم کې پیدا کېدلو نه دی خسرت خو مخ کې منګ ویلو موکل مې نشي واپس کوله نو دې کې دوه روایت لري به ووري عیب دا سیب دې چې دومره ټیم کې نه پیدا کیږي او وکیل اقرار کو چې دا عیب زما د زمانی نه او تمانه مې چې خرڅوله نو مې بیا واپس شول چاته وکیل ته وسی موکل ته واپس کولې شي کنه یو روایت داري موکل ته واپس کولې شي ولې عیب چې دا د عیب دي چې دومره زمانه کې نه پیدا کېدلو نه دا واپس په وکیل واپس په چا ده موکل لا وګورئ ولو كان العيب ولا يحدث مثله والرد بغير قضاء بغیر د قضا نه به اقرار د وکیل مانیو يلزم الموکل فموکل لازميږي من غیر خصومت فی روایت نه روایت دار بغیر د خصومت رد په وکیل رد په موکل شو بس وجه څه مولي سیب وایي ځکه دلته رد متعین دی رد ولې متعین دی دا سیب د چې دومره زمانه کې نه پیدا کیږي نو واضحه خبره ده چې دا زوړ لعب دی چې په وکیل واپس شو په چام واپس شو موکل مانی ذکر دا متعین دی او فی عامه الروایات د مبسوط پام او روایتو کې د شراغلی دی چې وکیل د مخاصمه نشي کولای موکل سره چې شی وکیل ته واپس شو وکیل مې نشي واپس کولای ولی قضا قاضي خو فیصله نه کړی کنه نور خبره پس کوم وفي عامه الروايات ليس له وكيل بارانه جائز اي خاصمه چې دی عیب په وجمانی وس د چا سره مخاصمه وکي موکل سره چې وسه ته واپس والا لما ذکرنا وجمنګ ویل ځکه قضا په فیصله خو په قاضي نه ده کړي انا د موکل په حق کې ربي جديد ده نو وکیل ته وایي چې وای تازان لا استعمال او السلام واپس کې والحق في اوس دا غي اعتراض نه جواب دا غي دلیل نه جواب کوي دلیل دا ویلو چې رد متعین دی مخ کې ویل کنه پتن لګی دا زوبېږي کنه دا صورت ذهن کې ده کنه یو دا و چې رد په وکیل او شرط په چام دی موکل باندې ولی رد بالمتعین د ځکه عیب دا عیب دی چې فلحال نه پیدا کېدل زوړ لې نو په وکیل رد په چام شو پس دا رد متعین دی بل لارې نشته یو دغه وکنه دی بل ویل چې نشي واپس کولای موکل مری ځکه به سلا قاضي نه د کړي اوس رد متعین دی نه جواب کوي وته دا دوی مې راي والا جواب دا دی چې رد نه دی متعین ولی دې کې درې صورتونه دي که مبیا د عیب نه خالی وي به مشتری واپس کولای شو عیب نه چې سالم او به خو مشتری لازم و یو صورت دیم کوم بیا کې عیب روزي عیب پیدا شي کم چې د بای د وخت نو خو ور سره د مشتری په قبضه کې بل نه وي عیب هم پکې راشي به واپس کولای شي به خو صرف د غیب د وجه نه څومره پیسې کمیږي پیسې به واپس کوي دا ویلو کنه نو څه صورت شو دوا او دریم صورت دار چې عیب زول دی او نو به کې بل لاندې راغلی نه به دې مبیا واپس کی مجموعه درې صورت شو یو د رد شلو یو د پیسو د بازو پیسو واپس کول شو او یو بس مبیا بس مشتری باندې لازمه درې صورتونه دي نو رد متعین شو
پتن لګي پوه شوي رد خو نه دی متعین والحق في وصف السلامه حق د مشتری بچا کړي چې وصف بسالم یو صورت به چې وصف نو سالم ثم ينتقل الى الرد به انتقال رد تراتلو چا تراتلو رد داله چې مبيع کې د مشتری په قبضه کې نه عیب نه راغله ثم الى الرجوع بالنقصان تراتلو دا کوم صورت هو چې مشتری په قبضه کې مبيع کې عیب راشي نبي بسر رجوع بالنقصان کوي نو مجموعي تور څه صورت شو درې نو رد متعین شو نو فلم يتعين الرد متعین نشو وقد بينا وصيب ده دی ودا مثلا ما ذکر کړي فل کفایه کې به اطول من هذا دین هم دې توګدا انور آسان دي ګوري قال ومن قال لاخر امرتك ببيع عبدي بنقد فبعته بنسيئه وقال المامور امرتني ببيعه ولم تقل شيئا فالقول قول الامر برو ګوري ما هدایت لا مبيع ور کړل غلام دې مثلا دار له خرڅ کا د خرڅ کړلو او په نیټه باندې خرڅ کړلو مشتری تی ویل کال پس په پیسې راکې مېش پس په پیسې راکې نو موکل ورته وی بای ما تعالی دا وکیل دې لپاره درکړو چې ته په نقد خرڅ کا یعنی تا ته ما دا نه ویلي کومه ده موکل ورته وی ما درته ویلو په نقد خرڅ کا څه لیکلي ببيع عبدي بنقد فبيعته بنسيئه او تا بنسيئه خرڅ کړي مامور وی وکیل نجی تاره ته مطلق ویلو کنه چې خرڅ کنه خرڅ خو دواړو ته شامل ما بنېټه خرڅ کړي اوس به چا قول له اعتبار وی دی وکي وای دا وکیل موکل قول عامر قول له اعتبار وی پوه شولې بي نو ګویا چې کمی پیسې مارکیټ کې دی غلام جوړېدل کنه عقب اوس موکل ته واپس کوي حالن ځان لدی به غواړي قلارا ومن قال لاخر چابلت ویل امرتك ببيع عبدي ما تا امر کړو چې زما غلام خرڅ ک بنقدین باندې پوه شوي بي فبيته تا خرڅ کړو بنسيئتين باندې وقال المامور وي امرتني تا ما تا امر کړو ببيع په مطلق بيعي ولم يقل شيء ولم تقل شيء تا څنو ویلی راته چې بنقدي خرڅ کا نو فالقول قول الامر قول بد امیر د موکل معتبر وي وجه څه د مولوی صاحب د امر د موکل له طرف دی نو هغه ته خپته ده چې نقد مې ویلو که مطلق مې ویلو لأن الامر امر چره استفاد دا فائدہ شوی من جهته د جهت د امیر نه مستفاد ده ولا دلالت علی الاطلاق اطلاق څه دلالت هم نشته په مطلق بیه باندې چې موږ ویلي چې موږ هغه ته وړو وان اختلف في ذلك المضارب ورب المال فالقول قول المضارب لکبر وګورئ ما دې هدایت له پیسې په مضاربت ورکړې دي د څه سامانونه واخیستل واپس یې خرڅ کړه په نیټه باندې نو ما ورته ویل چې بای تا ته ما دا ویلي چې ته به خرڅې په نقد باندې هغه نه جی تا مطلقاً ویلي بس چې په نقد خرڅې او که په نیټه مطلق دی ویلي دي دواړه د شامل دلته وس معتبر قول د مضارب دی رب المال نه دی حالانکه رب المال موکل دی عامر دی وې شریتی وګورئ وان اختلاف في ذلك كبدغ نقد او عدم نقد کې اختلاف راشد مضارب او رب المال فالقول قول المضارب قول بد چا معتبري مضارب وجه ته ولې سمات وک شي قول المضارب ځکه معتبر دی چې مضاربت کې اصل عموم دی اصل سره اطلاق دی که په نقد خرڅ او که په نسای خرڅ په نه شولې پی او دا رب المال دا وخت د نقد کوي د مدعی دی ګوان شته دی نو قول بل چا معتبر شي مضارب لأن الأصل في المضاربة العموم أي عموم مسألة على ترى تنقوري أنه يملك التصرف كسر بيوتويل بهم مضاربت كوا أغا بنقدم خرصة ولا شو بنيتهم خرصة ولا شو أنه دا مضارب چره دا مالک دا تصرف دے بذكر لفظة المضاربة چه صرف ذکر دا لفظ دا مضاربت شو لنڈا دار دلتا دلیل شتره دا عموم دا پارا او مخی مسئلہ کی دا عموم دلیل نو فقامت دلالة الاطلاق اطلاق دلیل پیدا شو بخلاف ما اذا دعا رب المال ها یو صورت د دین بدل لے رب المال ورته وی ما درته ویلو چې پلان کې نوع کې به تبای کې مثلا کپڑا به خرڅي اخلي خرڅي او مضارب وی نه تا خوراته چيلي بزی یادې کړې وي چې دا باخلي خرڅي
اوس دواړه به دې اتفاق رالی چې قید شته دی په عموم نه دی عمل اتفاق رالی که نه نو اوس کم قید دی نو دې کې اوس امیر قول لرال شو رب المال قول له ځکه هغه امر هغه کوي نو هغه ته خپله پته ده چې ما کم امر کړی پته نه لګي پوه شوئ که نه کله چې مضارب هم ورسره ملګری شو په تقیید باندې چې او قید لګېدلی خو د حیواناتو د خستو خرڅولو او مضارب رب المال ورته مثلا وایي چې ما د کپړو یاد کړی نو مضارب ومنلو چې عموم نشته دی قید شته دی نو قید څوک لګوي رب المال یې لګوي نو هغه چې کوم قید یادول هغې له به اعتبار ظاهر د هغه ملګری دی بخلاف ما اذا ادعى رب المال کله چې دا رب المال وکي المضاربه في نوعين د مضاربت په یو نوع کې او مضارب په نوعين اخر کې دا وکي نو دلته حيث يكون القول قول چې معتبر دی رب المال به معتبر وي ولي لانه سقط اطلاق وځکه اطلاق ساقط شو فيه بدی کې ول اطلاق ساقط شو بتصادقه ما دوړو تصدیق وکړلو چې شی مقید دی فنزل الى الوكاله المحضه واستخالص وكاله جوړ شو او خالص وکالت مسله مخ کې تیر شو لکه نال ته چا قول اعتباري د امیر ثم مطلق الامر بالبيع ينتظمه به مطلق امر چې په بيع کې دا شامل نقتهم نسيتهم الى اي اجل كان دا بل مسله بیانې زه یو سړي ته زماره کتاب خرڅ کړ نو دا مطلق امر د بیع چره دا دوړو د شامل له بنې ټیم خرڅول شي بنقد هم خرڅول شي به امام سی وای نیټه لنډه وګد دوړ سي دوړو د شامل له صاحبین وای نه جی کما نیټه چې متعارف ده سر بغیر اعتبار دی وګد نیټه مانی نشي خرڅولې تم پرون سبق کې در شوی متعارف له اعتبار دی به مطلق امر په بیع ينتظمه دا به ته شامل لکه نقدن وی کني نسیاتن وی الا اي اجل کمینټی ته چې نسیاتن وی الا اي اجل کان تر اشاره د اند ابي حنيفه رحم الله وعنده مو صاحبين من زماني يتقيد باجل متعارف مقيد به پکم قید معنی نیټه باندې متعارف نیټه باندې والوجه قد تقدم دې صورت مخکې تر شوی وکا پرونی سبق کې دا وکنه چې هغه نه د حاجت د وجه نه د حاجت هغه کوم چې متعارفي قال امام محمد رحم الله فرمایي ومن امر رجلا ببيع عبده فباعه واخذ بالثمن رهنا فضاع في يده او اخذ به كفيلا فتوي المال عليه فلا ضمان عليه برغوره ما هدایت وی زما دا غلام خرڅ کا د بدی عبد الوهاب من زما غلام خرڅ کو او پیسې ته فلحال وانه خستلی څه شی ځان سره پنهن کې خودلو ترنه نه رسېږي او بیغه درهن والا شی چې وغه د مبيع د قیمت و مثلو اران شی د وکیل په قبضه کې هلاک شو تاسو رهن کې به ویلي کنه چې کله شی مرهون د مرتهن په قبضه کې هلاک شي کنه ریټ یو وي د دوړو بس قصه غد مشوره نو بای ته هیڅ پیسې مې سیرانه لې موکل ته وېما خو نه درنه کوله کړي ما هدایت ته ویلو چې زما د غلام خرڅ کا مطلق د عبد الوهاب خرڅ کو بنیټا او ځان سره بران کې خودلو مثلا موبایل پکې او د وکیل سره موبایل هلاک شو نو زمان په وکیل نشته لري ورسېدې په دیم صورت ما هدایت ته ویلو د غلام را خرڅ کا د غلام په عبد الوهاب خرڅ کو او به پیسې بکل را کې پلانکی ټیم کې کفیل را لرا کده حمزه او کفیل ورکو بس ول ټیک ده پدې کې مال تیوا د مال را لمال هلاک شو څه مطلب او وکیل کفیل چې هغه مړ شو مثلا اکم چې اصیل او امت شو مړ شو نو پیسې ټول هلاک شوي کنه نو دا زمان به هم په وکیل باندې ناراضي ومن امر رجلا څوک چې امر وکي وسړی ته ببيع عبده چې زما غلام خرڅ کا فباع وغه خرڅ کی واخذ بالثمن وبثمن ماني واخلي رهنا شيء مرهون فضاع في يده د وکیل په قبضه کې هلاک شي او اخذ به یاونی سی بدی سمانو باندې څه کفیل فتوی المال عليه او مال هلاک شي په دې وکیل باندې فلا ضمان عليه په وکیل باندې زمان نشته لأن الوکیل اسی وجه سره مریسي وکیل بالبيع کې هم ویلو کنه دا وکیل اصیل وی ټول حقوق رجع ورته کیږي
او د بې د حقوق نه دادي کنه چې کله پیسو کې رهن ونیسي او کله پیسو کې کفیل ونیسي دا غودي څنګه دا وکیل اصل له حقوق کې وقبض الثمن منها او قبضه د ثمنم د حقوق نه دا والکفاله چې دا کنه کفاله توثق به دا خو مضبوطیا په سمانو معنی ده اول ارتهان او رهن کې څه شي کې خودل دا موسیقه د لجانب الاستیفاء د پیسو د حاصلولو د پاره فیملکه مالن ددا د وکیل د دوړو مالک دی د دوړو کار کولای شي چې کولای شي نو وکیل خو ضامن نه نو بخلاف الوکیل بقبض الدين برګوري ما هدایت ته ولل شب د الوهاب می پیسې پوری دراله ترای وړه قبضه وکړه قرض می به پوره دی دا چې عبد الوهاب لور لغه ته ولمړ قرض پرېده هو او دا موبایل بس پرهن کې کېده ما دی ول ټیک ته د څه وکړه یا د حمزه په کفالت کې در کوم دی ول صحیح ده ټیک ده دا به کفیل شي نو په دې صورت کې کچري دا رهن شي مرهون هلاک شو کنه یا کفالت کې اصیل او کفیل مړ شو څه قصر اعلی نظامین به څوک وي د وکیل به کا وکیل بقبض الدين شو کنه دا به ضامني لکه د دې حق نو چې دا د شی برهن کې دي او نور ته د دې حق چې څوک کفیل ونیسي او مخکې مسله کې ورته حق وکړه بخلاف الوکیل بقبض الدين لانه يفعل نيابه زکه دا چې کم کار کوي به تور نیابت کې دا اصل نه دی او نائب بچ کې جوړ کړي په قبضه د دین کې جوړ کړي په دې کې خو نائب نه دی جوړ کړي چې تشرحن کې څه کېدا یا څه کفیل ونی ته څوک کفیل ونیسا وقت انابه او دای نائب جوړ کړي په قبضه د دین کې دون الکفالت کې نه او اخذ رهن کې نه والوکیل بالبيع چې مخ کې مساله کې هغه يقبض اصاله هغه چې قبضه کوله کنه د پیسو هغه اصالتن کوله څوک چې اصالتن یو کار کوي کنه هغه د خپل پیسو په وس کې رهن او کفیل مني ولې شي ولهذا لا يملك الموکل دا وجد موکل لا يملك الموکل موکل مالک نه دی حجره عنه چې وکیل محجوره کې د پیسو نه پیسې بتنالي نشي د قبض د سمانه نه محجوره کوله نشي ځکه هغه په پیسو کې اخیستلو کې څه اصل دی او قبض الدين کې ورته وای چې لکه اوسره کې کزما پیسې زما د مقروض نه مرخله ته محجور کړل محجوره کوله